تازه خبر ایران سره د ملا برادر نوی هوکړه لیکونه اتل ملا برادر اخون پاکستان د تباهی کندې ته واچوه. ایران سره نوی هوکړه لیکونه چابهار به د کراچۍ بندر بدل شي. دا چې په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي پاکستان لپاره بد خبر څه دی په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. ایران ته د طالبانو د حکومت یو پلاوی سفر چې تېره اونۍ دغه هیواد ته تللې وه تېره ورځ هیواد ته راستنېدو سره سم وویل ایرانی حکومت سره د سوداګرۍ برخه کې بېلابېل هوکړه لیکونه لاسلیک کړي دي. د طالبانو تر واک لاندې ملي تلویزیون د طالبانو د صنعت او سوداګرۍ وزارت د سرپرست نورالدین عزیزي یو کلیپ خپور کړی چې پکې یې ویلي دي د ایران حکومت ورسره ژمنه کړې چې سر له نن څخه افغان سوداګر کولی شي د چابهار بندر له لارې بهرنیو هیوادونو ته صادرات وکړي. نوموړي ویلي زموږ سفر له لاسته راوړنو ډک و. زموږ د سفر یوازینۍ موخه د چابهار له لارې صادرات وه. ژمنې وشوې چې تاسو کولی شي سر له سبا واردات او صادرات د چابهار بندر له لارې پیل کړئ. د افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ د ګډې خونې یو مسؤول خانجان الکوزی وایي دوی له ډېرې مودې راهیسې په دې لټه کې و چې د پاکستان د کراچۍ بندر پر ځای بهرنیو هیوادونو ته د صادراتو لپاره بدیله لاره پیدا کړي. هغه وویل اوس مهال د چابهار بندر تر ټولو ښه بدیله لاره ده. الکوزی زیاتوي چابهار بندر په اوسنیو شرایطو کې د افغانانو لپاره مناسبه بدیله لاره ده ځکه چې پاکستان د کراچۍ په بندر کې زموږ مالونه درولي دي. پاکستان یو سیستم جوړ کړی دی او غواړي دغه مالونه پر موږ درې ځل یا څلور ځل د کمپنیو په بیه وپلوري. نو موږ اوس مهال د دوی په شرایطو د کراچۍ له بندر ګټه نشو اخیستلی نو چابهار مناسبه لاره ده. نوموړي دا هم ویل چې د چابهار بندر له لارې د ایران او د طالبانو حکومت افغان سوداګرو ته د اسانتیاو په ځانګړي ډول د لګښتونو د راکمولو ژمنه هم کړي. بل پلو یو شمېر افغان سوداګر هم اوسني وخت کې چې د دوی پر سوداګریزو مالونو د کراچۍ په بندر کې بندیزونه دي د چابهار بندر مناسب بدیل بولي. افغان سوداګر حاجي امین په دې اړه وایي دا اوس په کراچۍ بندر کې د افغان سوداګرو سلګونه کانټینرې ولاړې دي. ستونزې ورته جوړیږي چې دا کانټینرې ازادې نشي نو موږ مجبور یو د چابهار بندر څخه ګټه واخلو ځکه هغه یوه بدیله لاره ده موږ ته که لیرې ده یا ګرانه تمامیږي او پر ځای د دې چې مالونه مو دلته ودرېږي نو د چابهار لار څخه چې ګټه واخلو بهتره ده. د حاجي عبدالاحد په نوم یو بل افغان سوداګر ویل ایران سره د چابهار بندر به ډېرې اسانتیاوې رامنځته کړي خو یوه ستونزه شته چې دا لار یو څه له ځنډ سره مخامخ ده. وخت نیسي خو د پاکستان له لارې چې موږ صادرات کوو وخت پرې ډېر نه مصرفېږي او لګښت یې کم دی. اقتصاد پوه ازرخش حافظي وایي چابهار بندر پر خپل ځای اقتصادي ارزښت لري خو په خبرې افغانستان چې له نورو بندرونو کوم صادرات او واردات لري د هغو ځای نشي نیولی. نوموړي وویل هر بندر خپل جغرافیوي موقعیت لري یو د بل بدیل نشي کیدلی. چابهار بندر په دې خاطر د نورو بندرونو ځای نشي نیولی چې دلته لویې بیړۍ نه راځي او دومره مال شتون نه لري چې د بیړیو یا کښتیو لپاره بسنه وکړي او اقتصادي ارزښت ولري. په لس یا پنځلس کانټینرونو کښتۍ حرکت نه کوي. هغوی لپاره په زرګونه کانټینرونو ته اړتیا ده او دلته دومره مال شتون نه لري چې صادرات ترسره شي. ښاغلی حافظي دا هم وایي افغانستان باید له چین سره مستقیمه راکړه ورکړه ولري او تر څنګ باید ټول بندرونو له ګاونډیو هیوادونو سره پرانیستي وي تر څو له هغو ستونزو خلاص شي چې وخت ناوخت پاکستان سره سوداګریزه برخه کې رامنځته کیږي. د طالبانو حکومت داسې مهال د چابهار بندر له لارې د صادراتو او وارداتو د پیل خبر ورکوي چې افغان سوداګر د پاکستان د کراچۍ بندر له لارې بهرنیو هیوادونو ته صادرات او واردات لري. د افغانستان د سوداګرۍ خونې د مسؤلینو په وینا له تېرو نږدې دو میاشتو راهیسې پاکستاني حکومت کراچۍ بندر کې د افغان سوداګرو پر مالونو بندیز لګولی او نه یې شي راواردولی.